تاسو نه موږ ته چا مولا نه وي موږ په سر باندې پټ کې نه وي تاسو علم قائم و سره په خلک وای دا څنګه چې تاسو د وجه نه زموږ د پټ کې اون ورځي او تاسو زموږ د فارغ د بدنامۍ سبب نشي خلک به وایي دا شیخ فریدن رحمت الله علیه شاګرد دی ودا چې کوم دی دا محترم صاحب رحمه الله شاګرد دی دا صاحب شاګرد دی دا صالح صاحب شاګرد دی سلام صاحب شاګرد دی شام ته ودا نو بیا به استاد راکړي لهدا داسې زندګي به تېرول غواړي چې د استادانو چې کوم دی هغه بدنامي ونه شي د دنیا لالچونه به نه کوئ صرف د الله د دین سره به کوئ دنیا به الله پاک چې کوم دی ورکړي وما من دابة فی الارض الا علی الله رزقها څومره چې استغنا دې زیاته شوه امر به چې کوم دی الله ستا انتظام د هر څه نه ښه کوي عزت به دې زیات وي استغنا به دې رزق به دې چې کوم دی هغه زیات وي مولانا عبدالحق صاحب رحمه الله زموږ شیخ وایي به فرمایل چې کله تاسو وطن ته لاړ شئ نو په هر چا باندې ورته بدعت او د شرک فتوې نه لګوئ چې دا بدعتي دی دا مشرک دی دا دغه دی بلکې اول خپل مقام پیدا کړه صحیح ته دا علماء حق ترجمان جوړ شه صحیح دین خلکو ته ورسوه صحیح عقیده خلکو ته ورسوه صحیح اعمال ورسوه اخلاقو باندې خلک راوله کردار به خلکو صحیح کړه دا ستا چې کوم دی هغه فرایض دي او دا دغه باندې کې شیخ الحدیث مولانا مفتی محمد فرید صاحب رحمه الله مګه ته حدیث اجازه راکړې نه ای راته چې کوم دی فرمایل او لس خبر نصیحتونه به کول یو د بګیداری چې وبداوي چې خپل شيوخ او استادانو سره برابر او تعلق ساتي استاد علم کې برکت دي او خپل استادانو سره تعلق نه علم کې برکت کې به کمی راځي یو دا فرمایل بل دا وی چې تاسو به د علماء د عظیم ډلې جمعیت الاسلام سره تعلق ساتي ځکه یوازې یو انسان د دین دومره خدمت نشي کولی څومره چې کوم دی اجتماعي طور باندې خدمت چې کوم دی زیات کولی شي داسې نور چې کوم دی هغه نصایح هم هغې چې کوم دی هغه فرمایل او زما والد صاحب حضرت مطمئن صاحب رحمت الله علیه او دلته چې کوم دی بخاري شریف قدر ډول آیږي چې کوم دی فرمایل چې زموږ د فاضل او عالم له پکار دی چې د خپل صورت او سیرت دواړه د رسول الله صلی الله علیه وسلم په طریقه باندې کوي شکل و شباهت بداس جوړی چې کوم د رسول الله صلی الله علیه وسلم طریقه د مزیدار پټکي مزیدار سنت چې کوم دی لباس او داسې کار باندې کې چې خلک ځان پورې وخندي خلک چې کوم دی علماء ټول علماء جانانو سره کوم دی دغه نو داسې کار باندې کې چې ایسه د علم توهین راشي د عالم توهین راشي ځکه د عالم توهین ډېر خطرناک شي دی دا خلک په دې باندې بیا پوهېږي نه استاد وجه نه به هغه ته تکلیف ورسېږي تو بدا شکل جوړ کې جا بتا پورې وخاندي هغه به خپل ایمان خطره کې وغورځوي ځکه د عالم دغه توهین دا اصل کې د علم توهین دی د علم توهین هو د دین توهین دی نو خلک به د ایمان په خطره کې وغورځوي نو چا سره چې ستا د وجې نه وغورځېږي نو بیا ته سبب نه شي دغه وایي او خپل سیرت او اخلاق دا هم د رسول الله صلی الله علیه وسلم په شان جوړ وانک لعلی خلق عظیم الله رسول الله صلی الله علیه وسلم د ډېر لوی اخلاق چې کوم دی هغه ورکړي ته به اخلاق صحیح استعمال د اخلاق په ذریعه سره به خلک دین طرف ته چې کوم دی راغلي او دا مادر علمي به چې کوم دی خپل هیرویانو په دعاګانو کې به هیرویانو هرې دعا کې به دې چې کوم دی لا کوئ دا دې ضروریات ډېر دي موږ چې کوم دی طالبان ډېر زیات راشي موږ راشان وسایل دي دا مخامخ چې کوم دی د حضرت بابا عیسی رحمت الله علیه په نوم باندې دا احاطه ده مولانا محمد احمد مرحوم رحمه الله پلاک په نوم باندې ده تر اوسه پورې چې کوم دی هغه نیمګړی د آخري چل دی پاتې دی دې لپاره به دعاګانې غواړئ دې ځای کې زموږ چې کوم دی ارادي دي چې دې ځای کې چې کوم دی یو مستقل درسګاهونه ځکه درسګاهونه زموږ اوس کمېږي په یو یو درسګاه کې چې کوم دی 800 900 900 چې کوم دی کسان یو کلاس کې نو هغه اوس موږ ته ډېره مشکلات دي طالبان موږ رخصت کړو داخلې پکې میلاو نه شي وته او باندې باندې بل استادان خفای موږ په خفای چې نه دا استاد دا طالب علم نو ولې دا شو محروم دلته دې سره عقیدت او دلته راغلی و دې محروم شو دلته دا شلا دا اندازه لاره چې دې شي طرف ته چې کومه موږ دې کې ډېر لوی چې کومه هغه درسونه دا تنظیم چې کوم شي دا چې کومه هغه دعاګانې تاسو چې کومه هغه کوي چا څه مشکلات دی الله دې آسان کی چا کاروبار دی الله له حلال کاروبار ورکړي د چا کاروبار دی حلال شته کې ورکړي الله زموږ د ټول رضا شي زموږ مشران اکابر بزرگان او زموږ د ټول د علاقې مشران الله دا ټول مغفرت تامه کامله درجات عالیه نصیب کړي
दुआओं के अल्लाह ज़मुदल उलमाओ हिफाजत की खुसूसन क़ाइद मिल्लत इस्लामिया मौलाना फजल रहमान से रेलवे आजीम क़ियादत ख़त्म नबुव्वत मसला दाई पर ज़रिए से हाल को मदारिसो रजिस्ट्रेशन मसला दाई पर ज़रिए से हाल की दिन दरे चावनो हिफाजत दाई चिकम ने हासिल दी और जमीयत उलमा इस्लाम सरदी अल्लाह पाक ने आई तरेर सेहत नसीब की देर उमर नसीब की देर हिफाजत दे अल्लाह की रसूल खानदान दे अल्लाह हिफाजत की उलमा और तलबाओ आमतुल मुस्लिमीन अल्लाह हिफाजत के दार फितने ने अल्लाह हिफाजत के अल्लाह ज़बून सही अक़ाइद नसीब के दबर वाक़िदों में हिफाजत के सही अखलाक में नसीब के दबर अखलाकों में हिफाजत के सही किरदार में नसीब के दबर किरदारों में हिफाजत के सही अमाल में नसीब के दबर अमल नमचंदे हिफाजत के अल्लाह ज़बून टोल रज़ा शेख अल्लाह ज़बून टोल रज़ा शेख और अल्लाह आवा तालिबान तो ज़बून इजाज़त भी हदीस शारी हम दादा यतफल और काबिर बनक्श कदम बानी जी नाइट बद हदीस चकमे बयान वाली इजाजत की जिसो को बलल अर्जी नाइट बद हदीस इजाजत दमुगा चकमे आ नबी दा जमुगा लार दा जमुगा काबिर दा उलमा देवबंदी काबिर दी बुजुर्गान दी तमंग दिन रार सिदले दे सही दिन रार सिदले दायो फिर खाना देवबंद की दायो फिर खला बल्कि दा सही दिन तर्जुमान खलक दे और सही दिन ददी पर जरे सर मन तरार से दले मंगु बाई पर से रवारियो और आई पर से जिसमें ध्यान रखा है ने सिरातुल मुस्तकीम से मंगवायो न सिरातुल लदीना नामत अलैहिम ने कहा अल्लाह जिसमें याद है आम कल बुलार ने याद है अल्लाह पाक देना ने कहा और बुलार माने अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिसमें रवानगी नसीब की और फजला और दामदार है जैसे ना कि बाज इस चीज के निस्बत जिसमें उशी वो ये ज़मान उस्तादान फलानी या इकरार गलत अमलियात या फलानी फलानी निस्बत मंतकी मुफ़ाइद दाने नहीं खोदले मुफ़ाइद दा कुरान हदीस खोदले वो चाह गलत कार नहीं खोदले मुगदा चिकमले किताब पढ़ा वो हदीस पढ़ा वो अल्लाह कुरान पढ़ा वो दास यो निस्बत दान ना के ताल निस्बत वे निस्बत दे दालम शेरगढ़ का निस्बत दे हज़रत मुतहिम से सलात निस्बत दे बुजुर्गान और काबिरों का निस्बत दे दास सी चावा दा नुकसान जरिए ही औदान के चक्कर दा बदनामे जरिए कम से कम आगे ना बच्चे कम बुजुर्ग इकराम उलमा इकराम दा जान चिकन दे हा साथी अल्हम्दुलिल्लाह ज़बून दा काबिर उलमा दा चिकन दे हा टोल चिकन दे हा इल्मी लिहाज सरा तक़वा लिहाज सरा बहार लिहाज सरा अल्लाह पाक बदील में फजल करे रे अल्लाह रसूल रज़ा शेख और खैर व बरकत अल्लाह टोल चिकन दे अल्लाह वर की और अल्लाह पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रज़ा शेख सल्लल्लाहु